دپام وړ اصول مهمه د لاسونو منزل دي د کرونا وایرس په لاسونو کې سرور ساته پاتې کیږي او په خاري بسونو کې شپږ درش تر اته سالوي ساتونو کې پاتې کیږي نو له لاس ور کولونه ډډه وکړي او یا دا ډول لاس ور کړی کچيري خړو او یا سارو ته لاس وهو نو باید لاسونه ومینځو د تنفس کولو مراد د لاسونو یا ارنجونو په منځ کې باید فرنجي وو او بیا لاسی کاغذ سره لاسونه پاک کړو او د کثافاتو ستر کې واچو کرونا وایرس له تنفس فرنجي او ټوخی انتقالي نو معمولی ماسکونه بسنه کوي خو یاد مو وی چې ماسکونه هم څو ساعت عمر لري باید بدل شي او رنگی برخی د باندې وی او داخلی برخی چې رطوبت جذبوي دننه وي مخکله دی چې په کرونا وایرس اخته شو باید ځان ته پاملرنه وکړو کرونا وایرس جدي ونیسئ آریانا ټلویزیون ستاسو روغتیا ته پاملرنه کوي دا خپرونه د اروپایي اتحادیې په مالی ملاتړ تولید شوې د دې خپرونې منځپانګه یا محتوا پر لیکوال یا پلي کوونکي ادارې پورې اړه لري او د اروپایي اتحادیې نظریات نه منعکس کوي